زما بچی چې نن په بهر ملک مزدوري ته ځي د دې ذمہوار د دې قام مشران دي. احمد شاه سایل صاحب وایي لا به یې شونډه پورش نه هم نه وي، بهر به ځي په قرض پور به ځي، لا پېژندلې یې کوڅه هم نه وي، خو د پردي وطن په لور به ځي. پردي زړه چودې کوهې قاپ لک هاپېرې لویوي، میان دې لیونۍ دي نادانې دي. هلته اوبه نشته دی، دلته اوبه ډېرې. هلته ریګستان دی، دلته غرونه دي، دلته فصلونه دي، دلته مدنیات دي، دلته هر یو څیز دی. باوجود د دې ټولو څیزونو زما بچی چې نن ځي او هلته مزدوري کوي، نو ثابته دا خبره شوه د خدای دپاره پښتنو ځانونه وپېژنئ، ستاسو دپاره خو به ځان له پیغمبر نه راځي. ډاکټر صاحب، زما سوال دا دی چې نن هر ځوان د ملک نه بهر روان دی د مزدورۍ لپاره، د دې ذمہوار څوک کېدای شي؟ احمد شاه سایل صاحب وایي لا به یې شونډه پورش نه هم نه وي، بهر به ځي په قرض پور به ځي، لا پېژندلې یې کوڅه هم نه وي، خو د پردي وطن په لور به ځي. پردي زړه چودې کوهې قاپ لک هاپېرې لویوي، میان دې لیونۍ دي نادانې دي. زما خوږه بچې، زما بچې چې نن په بهر ملک مزدورۍ ته ځي، د دې ذمہوار د دې قام مشران دي. د کم قام مشر هم چې د خپل اولس لپاره او د خپل قام لپاره مکمل توګه باندې منصوبه بندي نه وي کړې، نو د ها قام ځوانان به په پردو وطنونو کې مزدوري کوي، خواري کوي، او دلته به میان دي چې کوم دی د هغې دیدن پسې ړندېږي. دویمه خبره، تاسو تاریخ وګورئ، بعضې قامونه موږ نه وروستو آزاد شوي دي، خو نن زما بچی چې کوم دی نو هلته مزدوري لځي. تاسو دا دوبۍ وګورئ، دا خو زما نه وروستو چې کوم دی ډیولپ شوې ده. نن زما بچی دوبۍ کې مزدوري کوي، په کار دا وه چې دغه خلک راتلی او دلته مزدوري کولې. وجه سوه هغې کې صرف یو شیخ روچت شو او هغه خپل یو واضح مقصد لیکلی وو، او دا کتاب نوم دی رؤیتی، زما خوب. نن د هغې خوب مطابق هغه خپله دوبۍ کوم ځای ته ورسوله چې زما بچی د هر څه وسایلو باوجود هلته اوبه نشته دی، دلته اوبه ډېرې. هلته ریګستان دی، دلته غرونه دي، دلته فصلونه دي، دلته مدنیات دي، دلته هر یو څیز دی. باوجود د دې ټولو څیزونو زما بچی چې نن ځي او هلته مزدوري کوي، نو ثابته دا خبره شوله چې د هغې قام د دغې لیډر د دغې مشر ویژن وو، نو هغه د دې زرخیز د ملک نه ځوانان مزدوري له هلته راوستل، او د دې د قام د مشرانو ویژن نه وو. نو ځکه دا قام اوس هم خوار دی. او دا یو خبره ګورې بچی، یاد وساته، په مونږ خو تیره شوله، خو که تاسو یو واضح مقصد جوړ نه کړ، تاسو خپل محنت ونه کړ، او د دې قام دپاره مو خپله وینه او خپله خوله یو نه کړله، نو کیدای شي را روان ټول نسل همدغه شانتې په خوارو او زارو کې به ژوند کوي. زما تاسو ته خواست دی چې تاسو تعلیم حاصل کړئ، د دې دپاره حاصل کړئ چې د دغې تعلیم به مونږ انشاءالله د خپل قام ته، د خپل خاورې ته، او د غریب اولس ته به مونږ فایده رسو، او د دې دپاره به انشاءالله لازم مونږ محنت کوو. نو انشاءالله لازم دا قام به بیا اعلی ترقی کوي. ډیره مننه ډاکټر صاحب. لوی سره شي بچي، خوشاله اوسه، ودان آباد. د خدای دپاره پښتنو ځانونه وپېژنئ، ستاسو دپاره خو به ځان له پیغمبر نه راځي.